بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په ډیجیټل مارکیټینګ باندې ما ویډیوز شروع کړی دي. الریډي به ما یو ویډیو اپلوډ کړی دا. که تاسو ته یاد شي ویډیو نمبر 1 ما الریډي اپلوډ کړ، واټ از ډیجیټل مارکیټینګ ان پښتو. دا ما الریډي اپلوډ کړی دا. بده کې ما په ډیټیل سره خبرې کړې دا چې ډیجیټل مارکیټینګ څه دی. بیا پای کې مونږه سوشل میډیا مارکیټینګ اس ام ام چې ما کوم ویلو نو باغی باندې ما الریډي خبرې کړې دي. که چا نه کتلې بر په رائټ کارنر کې تاسو راشي هغه باندې کلیک کړئ، هغه وګورئ. ټیک ده. نن ویډیو نمبر 2 دا زموږ په ډیجیټل مارکیټینګ پای کې بزنن په ډیټیل سره تاسو خبرې کوم چې سوشل میډیا منیجمنت په منګه څنګه کوو. ټیک دا او دا غي کم ټولز دی هغه منګه کم استعمالو. په دې خبره به منګه نن مطلب مزید په دې کې کم فیچرز دی هغه به منګه مزید الیبوریټ کوو او په دې به خبرې کوو. نو راځي خپل ټاپک ته زو ټایم نه ویسټ کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. د په دې ځای کې تاسو یو خبره مینشن کوم. هغه تیر ویډیوګانې چې ما کمی کړې او ما سلایډز جوړول خو ما بیا ریموو کول. نو بیا ما ته ډیرو کسانو میسجونه وکړو چې موږ ته ساده سلایډز پکار دي. او سلایډز ما الریډي ډیلیټ کړو ځکه زه په دې لپټاپ کې داسې دغه نه ساتم. هغه آنلاین زه کوم نو ما به ډیلیټ کول. زه اوس آنلاین په ګوګل ډاکومنټ چې کوم دی هغه کې کوم. نو ګوره چا سلایډز پکار نو زه یې سره بیا شیر کولای شم. ټیک ده. دا به زه نه ډیلیټ کوم. ښه اوس نن به موږ په دې باندې خبره کوو. پرون ما په دې باندې الریډي بریفلی خبره کړو. نن به موږ مزید په ډیټیل سره خبره کوو. ټیک ده. موږ برن سوشل میډیا پلیټ فارمز وایو او دا سوشل میډیا منیجمنت کم ټولز چې دي هغه موږ کوو چې دا موږ اټومیټ کوو. څنګه اټومیشن موږ دې څنګه کوو. ها اورنې چې دا کنه ګورئ تاسو ما ویلو چې هغه سوشل میډیا منیجمنت دی. سوشل میډیا منیجمنت وایي څه ته ما پرون الریډي ایکسپلین کړی دا. نن به مزید بیا په دې خبرې کوم. سوشل میډیا منیجمنت دا دی کنه ګورئ تاسو ما الریډي دا ویلو چې ګورئ کله مونږ یو بزنس منیج کوو. فیسبوک اگزامپل به زه کوم. فیسبوک مونږ ټول استعمالو. فیسبوک باندې زمونږ یو پیج به تاسو الریډي جوړ کړئ. که نه یې جوړ کړئ نو زه به تاسو له جوړوم. په دې کورس کې به تاسو پیج جوړول او د هغې کم طریقې چې دي او ټوټل نیسسري فیچرز چې دي او ټول به زه تاسو ته ښیم. نو هغه پیج چې که نه هغه مونږ منیج کوو. منیج کوي داسې مطلب په هغې کې مونږ ته څه کمنټ راځي د هغې مونږ ریپلایګانې ورکوو. هغې کې مونږ ته څوک میسج کوي د هغې مونږ ریپلای ورکوو. ټیک ده. په هغې کې مونږ ته څوک مطلب څه ریاکشن راکړي مونږ د هغې دغه وکړو. بیا هغې کې مونږ پوسټونه پوسټ کوو. مطلب د خپل بزنس ریلیټډ یا زموږ څه آیډیاز دي هغه مونږ په هغې باندې الریډي مطلب پوسټ کوو. روزانه لګیا یو. نو دغه د سوشل میډیا منیجمنت وایي. هغه مونږ پیج چې دی هغه منیج کوو. ټیک ده. یعنی چلوي اپریټ کوي. نو اولنۍ دغه ده. اوس دویمې چې د سوشل میډیا مارکیټینګ دا دی که نه چې لکه فار ایگزامپل تا اوس پیج جوړ کو که نه. زه تاسو اوس دا ویم چې تا پیج جوړ کو او په هغه پیج باندې ته روزانه یو پوسټ ورکړې خو هغه پیج چا لایک کړی نه نو هغه پوسټ خو څوک یې نه هم نو که نه. ټیک ده. نو ته پوسټ ورکړې خو هغه څوک یې نه نو دغه چې څوک یې نه نو ته به ځانه آیډینس ګورې. ته به ځانه کسټمر راولي. ته به ځانه ویورز راولي. نو هغه ویور چې راولي هغې ته سوشل میډیا مارکیټینګ وایي. نو هغه مارکیټینګ په ترو باندې موږ ځان ته ویورز راولو. ټیک ده. نو اوس د تاسو ما پرون الریډي هم ویلي دي چې دا موږ تقسیم کو په 100% کې کو نو 30% موږ سوشل میډیا منیجمنت لور کوو. یعنی دا خو یو ضروری کار خو سوشل میډیا منیجمنت دی خو موږ ول 30% ورکاو او مارکیټینګ لا موږ 70% ټایم ورکاو. نو 70% مطلب چې موږ خپل آیډینس راولو. اوس منیجمنت چې دی پای کې خو ټف کار پای کې هم دی چې مطلب ته پوسټ جوړې او پای کې بیا خلکو سره مطلب انټریکشن کې. خو ټول نه ټف کار دا دی چې تا پوسټ له کسان راولي. نو هغه کسان راوستل هغه سوشل میډیا مارکیټینګ کار دی. نن به اوس مزید موږ په دې کې خبره کوو. زه به اوس تاسو یو وایم چې موږ زه به تاسو څه څه ښیم. ټیک ده. نو په هغې کې ګورئ سوشل میډیا پلیټ فارمز چې دي که نه چوز ون اپروچ ټو ګراب د آیډینس اټینشن رایټ فرام د سټارټ. صحیح ده. موږ به په دې پلیټ فارم باندې ښه کار کوو. زه به تاسو په سوشل میډیا کې په دې شیزونو باندې دغه خیم. یو ټیک ټاک هم دی. ټیک ټاک به زه مزید بیا جدا ویډیوګانې جوړې کړم. هغه هم په سوشل میډیا کې نن سبا په ټاپ باندې دی. ښه خو زه به تاسو دا 15 ښیم. نو دا 15 سوشل میډیا پلیټ فارمز چې دي که نه دا ډېر زیات ضروري دي د مارکیټینګ دپاره. ټیک ده. نو اولنی په هغې کې څه دی فیسبوک دی. فیسبوک په ټاپ دی ځکه ما تاسو پرون ښوولي په فیسبوک کې څونه ویورز دي څونه یوزرز دي. نو اولنی فیسبوک دی بیا پسې انسټاګرام دی. ټیک ده. انسټاګرام دی بیا پسې ټویټر دی بیا پسې پینټرسټ دی او لینکډ دی. دا پینټرسټ به ستاسو لپاره نه وي. دا به زه تاسو ته ښیم. د دې به زه یو جدا کورس هم کوم. په دې باندې خلک ډېرې زیاتې روپۍ ګټي په ډیجیټل مارکیټینګ باندې. دا بزنس لپاره ډېر زیات ښه دی. ټویټر پینټرسټ او لینکډ په دې 15 شیزونو به زه تاسو سوشل میډیا مارکیټینګ ښیم. نو ان شاء الله تعالی په دې به مزید 1 by 1 خبرې کوو. کو زه تاسو وایي چې دا یو مطلب داسې خبره کوي دا به داسې سکیپ کېږي دا به نه سکیپ کېږي. 1 by 1 به زه تاسو سره دا ډسکس کوم. اوس راځو ایکچولی خپل دی بل دغه له ښه
وس ګورئ نه زما ټاپک اوریجنل لاره سوشل میډیا منیجمنت ټولز کم دغه ټولز دي چې هغه موږ استعمالو چې سوشل میډیا چې دا کنه هغه منیج کو او مطلب اتوماتیک کو نو د سی کنه لکه تاسو اکثر کو چې دا پیج ته میسج کړی دا پیج نه اکثر موږ ته اتوماتیکلی ریپلای راشي هغه ریپلای چې راځي دغه ټول منیجمنت او هغه ټول د دې سوشل میډیا په دې پیج کې خپل اټومیشن او دا غیر لپاره بیا موږ ټولز استعمالو نو هغه ټولز کم دي ګورئ هغه دادي ګوره سوشل میډیا لپاره موږ بفر ایپ استعمالو او د دې سره سره موږ هوټ سویټ استعمالو ټیک ده دا ایپس دي دا به تاسو 1 بای 1 کوم خو یو خبره ځان ته یاد ساتئ ودی کې څه ټولز داسې دي کنه چې هغه بالکل فری دي یعنی مطلب هغه موږ له بالکل فری راکول کېږي څه ټولز داسې دي چې هغه موږ الو نو کم چې الو هغه به هم دونه ګران نه وي خو لکه بیا هم اغستل به لازمي نو دا تاسو ځان ته ګرانوي په دې مو ځکه ما چې میزان والا کورس کوو نو باقي موږ څه ټولز اغستل لکه کم دغه والا چې د جنگ سکاوټ یا هیلیم 10 نو هغه اغستلی خو دا دای کنه چې ته اخلي نو مطلب ته به دی الریډي کاروم کې کنه نو هغه ته بیا پیسې هم راځي دا غي دا نو تاسو هغه خپل پیسې منیج کوئ لکه ته چې سوشل میډیا مارکیټینګ کې نو تر هغه نه د میاشتې 10000 روپۍ आली لکه فار ایگزامپل اسی 10000 سګنال ډیر आली نو کتر هغه 10000 आली او ستانه ټولز 5000 راغلي نو د 25000 आला ټیک ده نو تاغه پیسې پاره کې منیج کوا نو زما کوشش دا چې سونه فری ټولز دی هغه ټولز تاسو وایم خو ک فری نه کم ځای موږ ته بیا پیډ ټولز ته زینو هغه به موږ ته پکاري خبر پر اپ ته پر اپ باندې موږ سوشل میډیا منیجمنت کوو صحیح ده اټومیشن وکاو بیا هغه سره سره هوټ سویټ ته چې څه فیچرز ودی کې نه نو څه پدی کی صحیح ده ها اونلی فالټ ته دام یو مطلب دغه ټول دی منیجمنت لپاره دا منیجمنت لپاره دی صحیح ده دا مارکیټینګ لپاره نه دی منیجمنت لپاره دی ها بیا ټیلیوینټ اپ ته نو دا درې اپ په مونږ استعمالو دا درې ټولز به مونږ استعمالو ټیک دا او دا به 1 بای 1 ز تاسو کومه د سینه چې ما بای نیم وی او دا به سکیپ شي نو مونږ به مزید پدې کې بیا مطلب 1 بای 1 کو او پدې پسې به زما په نیکسټ ویډیو کې چې کوم ده کنه هغه سوشل میډیا مارکیټینګ کم ټولز چې دی هغه به ډیسکس کو او سونم مطلب زمونږ نیسسری یوزونه دي ټول به نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله تعالی بیا ډیسکس کو نو هغه پورې مال اجازه راکړئ د الله پامان